أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی سبق کی اللہ پاک د خپل کتاب متعلق خبر وکړي چې زما داسي کتاب دی چې ما په نبی علیہ السلام باندې نازل کړي دی. نو بعضی آیتونه بعضی احکامات په کې داسي دي چې هغه بالکل واضح دي او هر سړی پې پوهیږي، او بعضی په کې داسي دي چې خلک پې نه پوهیږي، او دا چې پې نه پوهیږي نو دا ګویا کې په موږ باندې امتحان دی. نو بیا الله پاک د هغې بیکاره خلکو صفت بیان کړه چې کوم خلک په آیتونو باندې نه پوهیږي او د هغې زړونه کاږه واږه دي، نو هغې دکې آیتونو پسې روان دي چې د دې به څه مطلب وي او د دې به څه معنی وي. اعلان کې د دې معناګانو علم صرف الله ته دی. بیا الله پاک د هغې علماو ذکر وکړو چې کوم علما راسخین بالعلم دي، په علم کې مضبوط دي، په خبره باندې پوهیږي. هغې به ټول عمر دا وایي چې زمونږ په دې آیتونو باندې صرف ایمان دی، مونږ پې نه پوهیږو. نبی علیه السلام مونږ ته تفسیر نه دی کړی، صحابو نه دی کړی، تابعینو نه دی کړی، تبع تابعینو نه دی کړی، نو مونږ یې هم نه کوو. او دا ټول آیتونه د الله له طرف نه دي. او آخر کې الله پاک وفرمایل زما د دې خبرو نه چې کوم عقلمند خلک دي، علما دي یا نور خلک دي چې سمجھدار دي، هغې فایده لري، نور ته فایده نه لري. اوس نن الله پاک د تکر راسخین په علم چې په علم کې مضبوط علما دي د هغې الله پاک بل صفت بیانوي. راسخین دعا بټول مردای چې اے الله پاک په دې قرآن باندې مونږ ته مضبوطیا راګي، چرم اے الله پاک د دې هدایت نه مونږه ماړې. راسخین په علم بټول مردا دعاګانې گئی. نبی علیہ السلام باندې چې دا آیت نازل شو، د دې آیت نه بس به نبی علیہ السلام دا دعا کوله، او ډېره جامعه دعا ده. اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. نبی علیہ السلام بدا دعا کولا اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اے زلون کو اے زلو زلون اڑون کی بادشاہ زما دا زلو مضبوط کی بد خپل دین مانی چې چرې د خپل دین نه ونړم. گویا کہ نبی علیہ السلام کو مضبوط مو تعالی ترغیب را کو چې چرې اخر خاتمه مو خراب نشي. دا دعا کول او دا الفاظ دعا کې ویل ډیر مبارک کلمات دي. نو گویا کہ الله پاک دا علماء ذکر بیانې چې علماء کې به تکبر نه وي، ټول عمر بدا دعا کی چې الله پاک مونږ ته ہدایت کی، گوئے کہ مونږ ہدایت ته محتاج یو. اللہ پاک در راسخین پل علم دعا ذکر گئی. ربنا اے زمونگ ربا لا تزغ قلوبنا تمک گوا زمونگ دازلونا ممائل کوا باطل طرف تا زمونگ دازلونا بعد از ہدایتنا رستو دا حغینا چتا مونگ تا ہدایت کڑے دے. دینا معلومی کی ہدایت او گمراہی دا اللہ پا اختیار کے دا تیچا پا اختیار کے ندا. وحب لنا اور راکی مونگ تا اے اللہ پاکا من لدن کا دخپل طرفنا رحمتن مہربانی. دا رحمتن مانا دا مضبوطوالی پا دین کے، اے اللہ پاکا مونگا پا دین بانے مضبوط کے چھ چھرے مونگ دینی مشاغلونا او دینی والا مجلسونا چھرے غیر حاضر نشو. اے اللہ پاکا مونگ تا راہبہ کے وحب لنا را کے مونگ تا من لدن کا دخپل طرفنا رحمتن مضبوطیا پا دین کے انکا انت الوحاب. بے شک تو اے اللہ پاکا وحاب ارسیز لرا ورکون کے، اولادم تور کے، رزقم تور کے، روزم تراولی، شپم تراولی، وحاب ارشی چے ورکون کی اگر صرف دا اللہ ذات دیں وحاب دا اللہ نما سوا بے سکنی شکے دیں. ربنا اے زمونگ ربا آخری آیت دا دیر رکو چے گوئے کہ تذکیر بے ماباد الموت دا قیامت دا رزی وڑکون دا کے جملہ دا خوڑیر لوی خبر پا کی راجہ مدا. اے انسانانو وی تاسو ٹول با اللہ پا میدان مخشر کے جمع گئی اوزان تا ممود رئی او گوئے کہ دا دیر ٹول عمر حساب کتاب برس رگی گی دیر احتیاط والا زندگی دا. نن مازیگر مونگ دوی مدرجہ کے دا مشکہ شریف روایت ہوئی بخاری شریف کردار آگر دے نبی علیہ السلام بی بی عیشی روایت رہنے کل کردے بی بی عیشی رضی اللہ عنہ فرمائل وی نبی علیہ السلام کور گو چی اوکس دروازہ اوڑا بولا
اور هغه نبی علیہ السلام د خپل شکایت بیان کړ دروازه وړه بوله نبی علیہ السلام دروازه نه بار روه بی بی عائشه فرمای ما ورته غو کی خود چې سوک دی وی یو کس راغلی وی یا رسول الله ما سره دو غلامان دي چې موږ تاسو ته نوکران وایو ما سره جیت ونه نوکران دي خو هغه ما سره کله کله خیانت کړي ان ایمان کله کله سيزونه پټي او یا اسیس پسیولې ګم ځان له بګه پیسې وټي کی مثلا دي د خیانت وای او یا رسول الله ما ته دروغ ډیر زیات وای زما غلامان دي زما نوکران دي خو دروغ را ډیر زیات وای او یا رسول الله او ما سره خیانت هم ډیر کی دروغ هم ډیر وای او نور خبرې ذکر کړي اخر کې داو پر مې یا رسول الله اغي جما سره خیانت کی او زمانہ فرمانی گئی او دارنګ ما ته دروغ وای نو زه ورته کنزل ډیر زیات کوم د مور کنزل د پلانکی کنزل ډور سونه کنزل چایا دی کړي او یا رسول الله په اخر کې زه اوم مخم ډیر زیات یو هم ولې زما غلامان دي زما نوکران دي وای خپل شکایت تراغلو نبی علیہ السلام ته داسې غم ور سره نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی وی یا رسول الله ما چې دی غلام ته کنزل وکړې او ما وو د قیامت پرز به ما سره سکیږي ما نه به الله پاک د دې غلامانو په بدله کې څنګه ته پوسګي وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بی عائشہ فرمای وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام وته وی اے پلان کیا نیمه وته واغست د قیامت پرز د دې کسانو جرم دا غلامان چې کم تاسو ردي اغه چې کم زیاتی تاسو رګي اغه هم د قیامت پر اسپتال کې واچولې شي او تا چې دې له سمره زورونه ورکړې دا سمره کنزرې دې ورته کړې دي سمره وال دې ورکړې دي هغه هم تل کې واچولې شي نو بغتی شي چې د دې هغه ظلم او استاد اول برابر دین خبرو به آسان نه او اے پلان کیا کده قیامت پر اس د دې هغه ظلم کم او استاد اول پیډیرو د قیامت پر اس ډېر پریشان نه د قیامت پر اس بغوړې خساره کې روانه او بیا ودو فرمایل کده قیامت پر اس د دې خلکو جرم سیوا او تا ولوال کم ورکړو نو ډېر خوشاله وي ال تبه دې بیا بدلی غوړې د خپل خیانت ال تبه دې بدلی غوړې د خپل غلطي ال تبه دې بدلی غوړې د خپل دروغ ویلو دا خبره چې دی وره دا اوس ګور پاک زمانہ وا سمره پاک خلکو فورن عملی ژوندۍ وا بی بی عائشہ فرمایي وی دې کس چې دا خبره وره دي چې ما خو د خپل غلامان ډیر زیات والی دي او ډیر زیات کنزلې مې ورته کړې دي او ډیر زیات سپکا وینا مې ورته کړل دا نبی علی سلام د سیټ ته شو او دا چې چغې والی هغه زر خپل صادرم بس صادر اخته کو سمره چې دا غنه اوخ کې دوی دي هغه به یوري بی بی عائشہ فرمایي ما ته ورشا ته کته او نبی علی سلام دا د کرنګ ولاړو ډیر زیات او جړل اخر کې نبی علی سلام ته وی یا رسول الله زغړې تباہ شو زغړې هلاک شو کوی کې دا قیامت پرس بس جهنم ته زم نبی علیہ السلام ته وی اوش خید وکا اے نبی علیہ السلام ته گواشه چې كلهم احرار دا ټول غلامان ما د الله د رضا لپاره آزاد کړی دي کوی کې دا قیامت دا غرض نه یری دو ډیر سخت روز را روانه ده زمونږ یو استاد وغه مونږ ډیر خپل خبره کوله ټوټو کې بیٹول خبره کوله بیا طالبانو یو سو ورځې د پابندې زندگی دا بیا ټول عمر مزید یو سو ورځې دا موس پابندې سره کو یو سو ورځې روزي پابندې سره ونیزو او یو سو ورځې د الله دی خبر ته وګیرو ان شاء الله سترګې پټ شي بیا ټول عمر مزید دا خبره زمونږ استادانو ډیر په اسانه باندې کوله بدري خبره وی وړي جامع خبره وی یو سو ورځې جون دی او بیا ټول عمر مزید ربنا ایر زمونږ رب انک جامع الناس بشک ته را جمع کون کی وای الناس ټول خلق لرا الناس الف لام استغراقی دی ټول خلق به الله را جمع کی لیوم ان په غرزمانه لا ریب فیه اے لا شک فیه چې په غرز کې هیڅ شک نشته په زرګونو آیتونو په دې قران کې د قیامت پر ورځ باندې نازل دی ای کې بالکل شک نشته ان الله بشک الله پاک لا یخلف المیعاد بشک الله پاک چر مخالفت نه کوي د خپل وعده الله چې موږ سره کوم وعده کړی د قرآن کې او دا رنګ د نبی علیہ السلام د حدیثو پرانا کې قیامت راتون کې د زری زری حساب بګیږي هغه ورځ لری نه ده هر شبانه را روانه ده ان الله بشک الله پاک لا یخلف الله پاک چر مخالفت نه کوي المیعاد د خپل خبرې د نیټه چې کوم نیټه د قیامت مو کړی ده دا غي الله پاک چر مخالفت ندی رکو د سر نګوري الف لام میم الله بوئیږي په مان د دي حروف باندې الله لا اله الله یو ذات لا اله نشتبل اله نشتبل کارساز الا هو مگر دک الله دے الحي هميشه ژوند دے القيوم نگران د عالم دے نزل لگ لگ نازل کړ دی علی کا پتا باندې نبی علیہ السلام الکتاب قران لرا بالحق به حق سرا مصدقن پدی حال کې چې دا قران رښتیا بیانون کې دی له ما د هغه خبرو بین یده چې مخ کې د دې قران نوی وانزل او الله پاک په یو ځای نازل کړ دی تورات لرا په موسی علیہ السلام باندې والانجیل والله پاک
پیوزے نازل کر دی انجیل لرا پیسا علیہ السلام باندے من قبلو مخکد قرآن دا نازل دونا حدن دا قرآن لار خودم کی دی للناس خلقتا وانزلا او اللہ پاک نازل کر دی دا سی کتاب الفرقانا چی فرق را وستم کی دی دا حق او دا باطل پمنس کے ان الذین بشکا حق کسان کفرو چی کم خلق منکر دی بی آیات اللہ دا اللہ دا آیتننا نو لہم دا دی کافرانو دا پارا عذاب شدید دیر سخت عذاب دے واللہ واللہ پاک عزیز زور ورزات دے زنت کام خاوند بدلے غستو دے ان اللہ بشک اللہ پاک لا یخفا ندی پٹ علیہ بدی اللہ باندے شیئن اس یوسیز فی الارد نپزمک کی ولا فی السمائے او نپا آسمان کے ہوا اللذی اللہ غزاتی یصورکن چی صورت درکڑ دی تاسو تا فی الارحامی برحمونو دمیندو کے کیفا یشاو سرنگی چی دا اللہ خوخشی لا الہ الا نشتب الالہ الا ہو مگر دکا اللہ دے العزیزو چی غالب دے پخپل ملکیت کے الحکیمو چی خاوند حکم دے پخپل کاری گرے کے ہوا اللذی اللہ غزات انزلا چی نازل کڑی دے پتا باندے الکتاب قرآن لرا منہو بازید دے قرآن آیاتن دا سے آیت ندی چی محکماتن پخپل مان باندے پخپل دلالت کئی ہن ام الكتاب او دک آیتنا دا اصل کتاب دی و اخرو او نور پک زنی دا سے نور آیت ندی چی متشابہاتن دا حغی مانی واضح ندی فا اما الذین پس ہاگا کسان فی قلوبهم چی داغی پزرنو کی زیغن کو گوالد دے فیتبعونا نو دا ظالمان تابداری گئی ما دا حغی آیتنو تشابہا چی داغی مانا واضح ندا منہو دا دی قرآن او دی چی تابداری گئی دا دا دی وجنا ابتغاء الفتن دے دی دا پارا چی دی تلاش کی پخلکو کی فتنو لرا وابتغاء تعویلہی او دی دا پارا چی دی تلاش کی دا زاننا مانا گانے حالان کے حال دا دے چی وما یعلمو تعویلہو نبوئی گی پتاویلہ تو دا دے قرآن باندے اللہ مگر صرف اللہ پوئی گی والراسخونا او اغا علماء کرام چی مضبوط تی فی العلم پا علم کی یقولونا حقیب وائی چی آمننا بہی منگ ایمان روڑ دے پتک آیتنو باندے کلن دا ٹول آیتنا چخکار دی او کپٹ دی دا من عند ربنا دا ثابت دی زمونگ دا رب دا طرفنا وما یذکرو او نصیحت ناری دا دی آیتننا الا اولو الالباب مگر خاوندان دا عقل ربنا ای زمونگ ربا لا تزغ قلوبنا تمک گوا زمونگ دا زلونا بعد از ہدیتنا رستو دا حغنا جتا ہدایت کڑ دے مونگتا وحب لنا اورا کی مونگتا ملتن کا دخپل طرفنا رحمتن محربانو لرا انکا بشکت چی اندل وحاب تخور کون کی دہریو سیزے ربنا ایز مونگ ربا انکا جامع الناسی بشکت خورا جمع کون کی ٹول خلق لرا بیوم انتہ غرز کے چلا ریب فیہی اس شک نشتا پدک کے روز کے ان اللہ بشک اللہ پاک لا یخلف المیعاد اللہ پاک چرم مخالفت نکی دا وقت مکرر صدق اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن
وادخلنا بالجنة في القرآن. اے رب کریم آزمون دا درس قرآن خدای دا پخپل دربار کے قبول و منظور کے دے جے سمر ثواب دے سمر اجر دے. اے رب کریم ټول مردگان اہل اسلام تا مونگا تخفتن حدیتن بخری دے. اے رب کریم تے ټول مردگان اہل اسلام تا ور اور اسے زمون گو استاس مسجد و ملگر دے کرام اللہ دا غینن چاچی بو فاتحی و دے مسلم آباد ناغوا. اے رب کریم قبر دے جنت دا باغی چونے و باغی چا جوڑا گے. اے رب کریم آپ اسمان دگانو دے صبر جمیل نصیب گے. اے رب کریم اگم بیماری جی دنیا کے دیر رکھنا دا داغی دا پارد نجاتی و ذریعہ و گرزے. اے رب کریم آغلوی سفر ورد آسان گے دا سمر مشکلات چی پیرا روان دی. اے رب کریم دا نرمے معاملہ ور سر ہوگی دا غین اگا بجن کے سکمے کو تاہیر آغلی. اے رب کریم انسانان دی کمزوری دی تا پخبل مکتا کمزوری ویلی دی. اے رب کریم آگا کمے پیشی ورد ماف گے. اے رب کریم دا رحم دا کرم معاملہ ور سر ہوگی. اے رب کریم دا غی برکات انوارات پا دیشات پس ماندگانو بانے نازل گے. اے رب کریم دے ناس تو ملگرو کے دا چاچے والدین وفات دی مشرانی آکا شرانی آکور والا. اے رب کریم دا ٹولو مغفرت ہوگی. اے رب کریم ٹولو دا زمان دے قرآن دا سوابون ور اور اسے دا ٹولو دے وقت. اے رب کریم آلا جنت الفردوس کے مقامات نصیب گی دے وقت دا ٹولو ارواح خدا زمان کو دے درس قرآن بانے خوشا لگی سمرج مریضان دی کورون کی دی کے باس پتالون کی دی. اے رب کریم ٹولو دا صحت کاملہ دا خبر عبادت تبارور گی زمان کے درس و ملگر دی کور والے بیمار دا بیمونگ تا دعاو کے چلا پاک اگر تکلیف آسان گی. اے رب کریم دا بیماری ورتا آسان گی. اے رب کریم دا تکلیف ورتا آسان گی زمون دے درس قرآن دا برکت دا وجنا. اے رب کریم آغی تا صحت کاملہ دا خپل عبادت تا پارور گی سمر جی مریضان دی. اے رب کریم طول تا صحت کاملہ دا خپل عبادت تا پارور گی زمون دا ناست ملگری. اے رب کریم پا گرمے باندن دی گرمے کیم قرآن درس دا ناز دی ار وقت کی قرآن درس دا ناز دی. اے رب کریم دا دی ملگرو پدرونو کی چکم جائز مرادون دی خدای طول دا خپل خزانو نا پورا گی. اے رب کریم بدلون کی چکم ارمانوں دی جائز. اے رب کریم د خپل خزانوں نے ورته پورا کی. اے رب کریم کدا چا پک اولاد ارمان دے نیک عمل صالح اولاد ورته ور کی. کدا چا د کاروبار متعلق ارمان دے. اے رب کریم خپل د رزق حلال کاروبار ورته ور کی نور چ ددی پکورون کی. اے رب کریم د زنانو بدلون کی کم ارمانوں دی. اے رب کریم ټول د خپل خزانوں نے پورا کی ددی ملګرو دا یو یو قدم. اے رب کریم دا پتر د میزان کرا ور. اے رب کریم په دی یو یو قدم باندې زمون دی ملګرو دا اجر عظیم ور کی. پدی یو یو قدم باندې اے رب کریم ددی گناہوں معاف کی. پدی یو یو قدم باندې اے رب کریم اعلی مقامات پر جنت الفردوس کی زمون د ټول ملګرو نصیب کی. اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرة حسنا وقنا عذاب النار.